ښه راغلاست. که چیرې تاسو هم غواړئ چې په خپل سمارټ فون کې که هغه انډرایډ وي که هغه آیفون وي تاسو مسینجرز یا سوشل میډیا اپلیکیشن ډول یعنی 2 دانوي 3 دانوي وکاروئ نو دغه مکمله طریقه انشاءالله تاسو په همدې ویډیو کې زه درښیم. خو مخکې له دې نه دوستانو که چیرې تاسو زموږ چینل ته نوي یاستئ چینل ځان سره ضرور سبسکرایب کړئ ورسره خوا کې د بیل یا ګنټۍ نشان کېکاږئ چې له نوي ویډیوګانو نه خبر شئ او ویډیو ته یو لایک هم ضروري ده دوستانو. ویډیو ځان سره لایک کړئ او کمنټ مه هیروئ. دوستانو ډیری کسان تاسو په یوټیوب کې به ډیرې ویډیوګانې کتلې وي چې هغوی کله د واتساپ نه یا فیسبوک نه له یو نه اضافي اکاونټ ولري نو هغوی بیا نورې مختلف قسمه اپلیکیشنې د سټور نه ډاونلوډوي او هغې نه کار اخلي. دغسې اپلیکیشنې هم شته دی دوستانو چې تاسو د یو په ځای 2 فیسبوک یا 2 واتساپ مسینجر وکاروئ یا 2 انسټاګرام وکاروئ. خو زه تاسو ته اسانه طریقه درښیم. تاسو ضرورت نه لرئ چې نورې اپلیکیشنې ډاونلوډ کړئ. د دغې اپلیکیشن دویمه برخه یا ډول یا کومکی ستاسو سره تیار په سمارټ فون کې موجود وي تاسو صرف هغه انسټال کړئ او ترې نه کار واخلئ. مطلب تاسو د پلی سټور نه مه ډاونلوډوئ د یو ځای بل ځای نه مه ډاونلوډوئ ځکه دغه امکانات تاسو سره خپله په سمارټ فون کې تیار موجود وي. نو ستاسو وخت نه نیسم راځم دوستانو مستقیما وګورئ دې ته زه راځم سیټینګ ته. سیټینګ به تاسو خپل راخلاص کړئ بیا به داسې لاندې راشئ. دلته به دوستانو تاسو لاړ شئ ایډوانس فیچرز ته. ایډوانس فیچرز به داسې راخلاص کړي او بیا به داسې لاندې راشي او دلته وګورئ دوستانو زما سره څه دی ډول مسینجر. تاسو به ډول مسینجر راخلاص کړئ. د ډول مسینجر لپاره شرط دا وي چې تاسو باید له مخکې نه یو فیسبوک یو واتساپ یو انسټاګرام یا یو ټیک ټاک یا یو بل سوشل پلیټفارم پروګرام ځان سره انسټال کړی وي نو دې نه به صرف د دې بټن نه تاسو دا داسې انیبل کړئ او اوس خو زما سره تیار انسټال دی دوستانو. تاسو چې کله دا بټن روښانه کړئ نو ستاسو مخ ته انسټال راځي تاسو به هغه انسټال کړئ. لکه دا یو کې به زه تاسو طریقه وښیم دا ګورئ زه دې نه داسې بندوم زما سره یو انسټال شو. ګورئ دا واتساپ زما سره دې نه بند شو نو زه دا که چېرته غواړم چې دویم واتساپ هم موبایل کې راواخلم نو اوس خو زما سره یو شو زه به راشم تاسو به دلته بیرته سکرین باندې وګورئ دلته زما سره دا واتساپ یو شو. اوس که د دې دویم هم زه راخلاصوم نو ضرورت نه لرم چې پلی سټور نه واتساپ بزنس یا بل څه را ډاونلوډ کړم. ما سره تیار په سمارټ فون کې دا امکانات شته. تاسو به سمپلی بیا هم سیټینګ ته لاړ شئ. سیټینګ کې به ایډوانس فیچر ته به لاړ شئ. تاسو دې کې وګورئ ایډوانس فیچر او بیا به داسې لاندې راشئ دلته به وګورئ ډول مسینجر. ډول مسینجر هم چې کله راخلاص کړئ دغه بټن به دې نه داسې روښانه کړئ او لاندې تاسو وګورئ انسټال آپشن راځي دا به دې نه داسې انسټال کړئ او ستاسو سره به ستاسو په سمارټ فون کې دویم واتساپ هم په دې اخر کې څه شي انسټال شي. دلته وګورئ دوستانو دا زما سره راغلی دی. دا هم زه کولی شم چې داسې ونیسم او خپل هوم پیج ته یې ویسم. که دا دلته زه راولم دوستانو از سمپل یا نمونې په شکل باندې نو ګورئ دوستانو زما سره واتساپ مسینجر هم 2 شو فیسبوک هم زما سره 2 شو نو دغه کومکی یا اضافي یا هیلپر تاسو سره دلته موجود دی. تاسو کولی شئ لکه څنګه چې دغه اوریجنل واتساپ یا فیسبوک مسینجر نه کار واخلئ د دې نه هم کار اخیستلی شي هماغسې پکې ځان ته اکاونټ جوړ کړئ او بیا ترې نه کار واخلئ. دلته اوس که چیرې اګري ان کنټینیو باندې زه کلیک کړم نو ما سره بیا ډیټا خلاصه وي او چې کله زه انټرنیټ را خلاص کړم کولی شم دلته هم همداسې اکاونټ جوړ کړم. که چیرې تاسو دویم فیسبوک اکاونټ لرئ نو بیا تاسو کولی شئ چې راشئ د فیسبوک ته دا کم سره چې دغه یو نښه ده نو په همدې شکل باندې دې کې خپل آی ډي لاګین کړئ او تاسو کولی شئ په یو ټایم کې په خپل سمارټ فون کې د 2 یا له 3 فیسبوک اکاونټونو نه کار واخلئ. نو امید لرم دوستانو چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. ښه وخت الله په امان.